او یو صحابی په استقامت باندې ارتا تذکرہ کوما سیرت ابن هشام او داسې ډیرو سیرت النبی صلی الله علیه وسلم ډیرو سیرتونو او تذکرہ چکومو مصنفین او مؤلفین او د صحابه او کړه د پاوټولو کښتا عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه یو بهترین صحابی دیبا اسلام نفس حضور مبارک علیہ الصلات والسلام سرا دمر ٹچو او دمر باور سرا منسلکو چې خلکو بدا گمان کچ عبداللہ ابن مسعود دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام دو کورنۍ سره دی دمر بدای ور سرا کور تب تر ٹچ بو پیغمبر علیہ الصلات والسلام سرا عبداللہ ابن مسعود فرمایي چې په کافرانو کې یو بدبخت انسان تیر دی چې حضور مبارک ورتا خیره کړي خیره عقبه ابن ابي معيط دا عقبه ابن ابي معيط دا ډېر شپږ بدبخت تیر دی یو په کدام بدبخت دی ډېر ظالم کافر جابر نبی علیہ الصلات والسلام عقبه ابن ابي معيط سخت مخالف د پیغمبر علیہ السلام تیر دی عبداللہ ابن مسعود فرمائی چیز یتیم ما دا کارکردگی دا یتیم دا یو زون او یو زما موروا ام عبد بنت عبد اد زما موروا یو زون ما یتیم بچائی پا مکم اکرمک عبداللہ ابن مسعود غریب بچائی یتیم بچائی او دے مبارک فرمائی چی دے اسلام نمخ کی دا عقبہ ابن ابی معید کافر دغی جہنمی ظالم گڑی بیزیوے او اغب ما پا مکہ مکرمہ کی دا مکہ مکرمے پا غنڈے ہوگی پا اجرت باندے او پا پیسو باندے سراولے گڑی بیزی دا عقبہ ابن ابی معید وی دے پا اسلام کیا نو داخل مال بی اجرت راکاو مال بی پیسے راکولے پا دی کدا سی گڑی بیزیم وی چی اغی سر با بچیو دا اغی پا غلانزو کی بشودو بازی بدا سیوی چی اغا بدا سیوی بچی مچی بنور سر وڑے وڑے باوی ہر قسم وی عبداللہ ابن مسعود فرمائی چی دا گڑی بیزی ما سر اولے بپا مکم اکرم کے یو رز دا سرالا چو حضور مبارک علیہ الصلات والسلام او سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اغه پما باندې تیر شو او ما سره دا ګډي بزیدی د مکه مکرمه په غونډیو کې سره ومه ما نه پیژاند ما نو لیدنی نبی علیہ الصلات والسلام مبارک به وګه شوای بو حضور مبارک به تقاضا بشر تګه شوای بو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یوی چې ما تر ولاګ چلاټ صدقې معصوم بچی سره ډېرې ګډې بزیدی خامخا سخاوت وې پکې ورته وایي چې حضور مبارک چې ده مانو مرته وخت لدا سدا سي ورته وایي چې لګي پي کتا سري نور لړای کښې ما او تا دواړه اوس ابوبکر صدیق فرمایي چې عبد الله ابن مسعود ورو کې معصوم بچای وي د شلو کالو نه کم ګډې بزی د کافر هغه سره په اسلام کې نه داخل وی چې زو لرال ما همدغه سي خبر ورته وکړه وی چې ما تی وی چې ورته وایا چې ما به درکړی وای خو دا ګډې بزی دا د زما نه وی زما مالک وی د هغه وی نو زه بلار شم هغه نه به تپوس وکړه ما هغه زمانه کې په حالت د کفر کې خلق دومره صادقان چې دوکاو دا به نکړه زب خپل مالک ته وای ما عقبه ابن ابي معيط ته نو کاغي اجازه وکړه بالکل وس کې خبره نه ده ابوبکر صدیق مبارک فرمایي چې زه واپس رسول کریم آقا علیہ السلام لرا لما دا خبره مورته وکړه چې حضور مبارک په خپل باندې راغې زمرا لما چې عبد الله ابن مسعود تیو فرمایل چې خزا چې په کومو چیلیو کې پی وي هغه خو ته مونږ له بغیر د اجازې د مالک نه نشې راکولی دا وړو کې سیرلی چې د هغې په غلانزو کې پی نشته که دې نه زه پی حاصل کړم هغه خو به ماته حلال او جایزی کړم ځکه دې کې خو سره نه پی شته نه خو زه به تر حاصل کړم دې مبارک فرمایي چې ما داسې تعجب وکړو چې دا خو ډېر وړې وړې سیرلی دي او د دې په غلانزو کې خو پی نشته چې ما ورته چې بالکل په دې کې خو پی نشته دا هم دا یو والا او کتی تر حاصلولی شي نو بس حاصل یې کړه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایي رسول الله مبارک یو ورو کې کم عمر دا د نبی علیہ السلام معجزه وا سیرلی ما راوسته چې هغه بچای مچای نو دا هغه نه مخکې بچای مچای نو زیږولای بالکل کم
عمر والا وا رام واست نبی علیہ الصلوۃ والسلام په غلان زبان د لاس اول رخ دا مبارک فرم مبارک فرمای غلان زی ډک شو پیغمبر علیہ السلام تر پی حاصل اغه پی مونږه تر رول ویشلې دته ویل کېږي اختیاري معجزه د پیغمبر علیہ السلام چې چا ور کړې وا رب لا یزال ور کړې وا الله ذ طرف نوا عطای وا خو خدای پاک جل جلاله دا کمال اغه د ماشوم د کم عمر د سیرلې د بچي د اوزي او د چیلې اغه نه دا پی مونږ حاصل کړه. عبد الله ابن مسعود فرمایي چې دا کمال ما په مخ کې وشو ما ولید زکه ما خو ډیر وخت ګډي بزی سره ولیدي دا عجیب کمال ما ولیدا چې ما ورته فرمایل چې علمني مما علمك الله. اے خسته سړیا دا تا کوم کمال وک دا کوم علم چې تعالی خدای پاک در کړه دا لګ مالم را کړه. اگر نیک بخت انسان وچ حضور مبارک را ته وی چې انک لغلام معلم بچی ته اول پوی او خيار بچی منه تاسو ضرورت دی وی دا الفاظ را ته انک لغلام معلم ته اول پوی او خيار بچی تکړه بچی وچ کلی چې دا الفاظ را ته وی ګوره حضور مبارک زبان دی ته خياري او خيار اغه چې ایمان قبول کا او خيار اغه چې دین قبول کا اشاره همدار چې ته دین قبلی چې څنګه دا خبر او پردې مبارک فرمای ډایرک م پر رسول الله مبارک باندې ایمان راوړ. ایمان مراوړ آغا ګډي بيزه اوس بتا سوې د غيو ذریعہ د معاشوا ما او تا کاروبار بلار شي ما او تا بلوګ وي د غيو ذریعہ د معاش یو کنه ګډي بيزه مرا جمع کړي ټول یو خپل مالک عقبه ابن ابي معيط لم ور کړي چنن نبادیا نال سراوم ورته واپس مکړي لاړ هغه چې کوم ظاهری یتیم بچای غریب بچای یو مور یو دغه کار او روزګار هغه ورته ما واپس کړ او بیا د مبارک سره چې کوم ظلمونه په دغه اسلام راوړو باندې چې واپس شه او دا دین پریدا خپل ګډي بيزي سره وا لوګ به وای تند به وای اسباب سره نشتا پیسې سره نشتا تا څوک پیژني یتیمه غریب لاچارې دی فرمایي چې څومره تنا او څومره زمونږ په سي خندا او مزاق دا اورو شوی دی خو په هر موډ باندې مونږ دا خبره کړی دا چې مونږ د رسول الله مبارک دین نه پریدو نه تر نه اورو مبارک او بیا استقامت فیدار تو خیامه چکل دے مبارک خو غټ شو کنه عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ او صحابی اغه مضبوط شو میچور شو عقل یې پوخ شو تام شو استقامت تو پکې ودرېدا وانوخت اغه برقرار اوساته نبی علیہ السلام صحابو ته سي واوري نبی علیہ السلام صحابو ته فرمای اے صحابو کڅوک د جبرئیل علیہ السلام په لهجه باندې د جبرئیل علی السلام په لهجه باندې چې څوک قران زده کوي عبد الله ابن مسعود نه زده کوي جبرئیل علی السلام په لهجه باندې بعینه شرب څنګه ویلای شرب څنګه نازل کړي څوک قران زده کوي هغه د عبد الله ابن مسعود نه زده کوي رضی الله تعالی عنہ پاک څلورو زواتو کې یو دیم دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویل څوک قران زده کوي دغه څلورو نه زده کوي پاک څلورو کې چې کوم په ټاپ نمبر باندې دی هغه د عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ.